عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وی جنت البقی تا دا یو صحابی دا جنازی سرتلے و دا جنت البقی مقبری تا وی دا اقی نفس چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغینو بیمار او سر باندین دردو او وی بے وار اصاہو ما تی دا ٹکے وارد وار اصاہو وا زما دا سر دڑا وا دا زما دا سر دڑا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی ما ورتوی دا اللہ حبیب زما پا سر دڑ دے اے ما تیوی چی عائشی رضی اللہ تعالی عنہا اے ما تیوی چی عائشی ستا دا سر سر خوگے بخشی او زما سر خوگے بجوڑ نش زب دی سر خوگے کے وفات کی گم او دا دنیا نبزم دا سلو یا حستی دا دنیا نا لالا لصحابہ کرام تا ممبر خوش پاتش صحابہ کرام با مسجد نبوی ترال الامام الانبیاء بنو ممبر تا بای کتلو دا ممبر خکولا بنو محراب تا بای کتلو دا محراب خکولا بنو اخو دا ممبر زینتو اخو دا عرب او دا عجم زینتو اغا دا دنیا نا لال صحابہ کرام باندی سمر لوی صدمر آلالا سمرخ کل جون صحابہ کرام سر استلیو صحابہ سر سمر منور کڑی وو دا صحابہ کرام سمر اصلاح کڑی و سنخ کلی گولون پا دنیا کے پیدا کڑی سنگ دا امام الانبیاء منون کے خلقو احادیث و مبارکو کے رازی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دسی رووتا چی تیر شو دا یو صحابی کوری اولی دا اغا کوری پا طبیعت باندی پری نواتو خوخی نشو مطلب دا دیر خ عبادی کڑے و نو نبی علیہ السلام خوخ نشو چی دنیا خو یو مسافر خانہ دا نو جیسی عبادی تا سو ضرورت اغای لگ پا طبیعت سم اون لگی دا اغی صحابی تا چووی وی امام الانبیاء تیر شو استا کوری اولی دا خوی خی و نگرنو غوی خا یو سور ازی که دلی نو کوری در داگی سر آوار کرده طول کوری ننوله و در داگی سر آوار پروت ویده امام الانبیاء زما پا کور تیر شوه و زما کوری خوخ نو گرنلی نو دا ما دا پار خنو نو یو کس راغی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخی تکینا دسروز رو گوتی پلاس کرده نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیری سی مخوار اگا بل طرف تا ووڑی بیئی تی مخوار پا بل سا مقبان دے اگا بیا راغی امام الانبیاء بیا مخوار واغا شکیش تا پوس کی یرمان امام الانبیاء مخڑی چی سو وجہ دا بل صحابی ورتوی دا ما تا رسرو ضرور دی گوتای وجہ معلومی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چیزا ما پا امت باندی بسر زر و سپین زر حرام ہون دا سپین و زر و دا گوتی اجازت شتا خدا غیم مقدار دے چی گوری دا غیم سیوان نی نور اجازت نشتا دے نویدات تا دا سرو زر و دا گوتا پلاستا و امام الانبیاء دا لیدلی دا نزک خپشوی دے غوی خا اغا گوتی راویستلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیسی اپل گزارا کرلا مطلب دا چی دا خصیز ندے زما دا امت دا نارینو دا پار حرام دی سرزر زنانو دا پار اجازت شتا کسر استعمالی کسپین استعمالی اجازت شتے خو نارینو دا پار نشتا چی اگا مجلس برخاش و اگا صحابی روان سنو بل ورتوی وی دا گوتای خوراوالا کنا دا گوتای روالا خپلی بی بیلے ورکا خرسے کا پبل ضرورت کی راولا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مطلب خدا نو دا خوی صرف بد وگنل وی واللہ لا آخذو وی زما دے دا اللہ پا ذات قسمی کو دا گوتای مارا واغا صلی اللہ دا امام الانبیاء غرزو ولی دا زدے گوتای تنور نلاسکو دا رالمن پا خپل استعمال کے نراولم
زکا دا امام الانبیاء غرزولی دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غرزولی دا سی صحابہ کرام منون کی متبعین اللہ ورکلن گلون و پشان روخان صحابہ ورکلن چی قدم پا قدم بای دا امام الانبیاء اطاعت کن. عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسی لار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے دا ڈوڑے وینا وکڑ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ڈوڑے لرواد میں عثمان ذو النورین روان دے رضی اللہ تعالی عنہ قدمون اشماری. صحابہ کرام ورتوی دا اللہ حبیب دے تا پسی را روانو قدمون ایدر لشمارل ویدا دے ول اشمارل ویدا مزمک زک اشمارل چی دیر خوشالو مچی تمون کر دوڑای لرا روانی نماوی چی سمر قدمون دی زما کور تا اغستی دی اقمر غلامان با ازادو اغمر غلامان با ازادوم چی تا زما کور پا ترپ پاندی قدمون اغستی دا سی و لوی حستی و یو خکل رونق او رناس صحابه کرامونا رب العالمین واغستل و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات شو. صحابه کرامو تا یو لوی صدمہ ارسیدل لوی صدمہ صحابه کرامو ترال لد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات لوی پریشانی پا صحابه کرامو باندرال لد. صحابہ کرام وائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لائی چکلا غسل ورک وی طالب غسل سوک درکی وی زما اہل بیت زما خاندان نہیں نزدی مالب دی غسل راکی لکا علی رضی اللہ تعالی عنہ زما اہل بیت بمال غسل راکی وی جنازہ با دی سوکی وی زما جنازہ با نکوی پا امامت پا زما جنازہ نکی گی چیو امام نور مقتدیانی مالا با غسل راکے بس ما با کی دوئے بس قطار پا قطار فرشتی برازی اغب خپل دعا کی ملائک برازی بیا با ناری نرازی بیا با زنان نرازی بس پا امامت دا امام الانبیاء جنازہ ندا شوی چیو امام نور مقتدیان غسل باورکو خو کپڑی با نلرکو کپڑو سڑا غسل او امام الانبیاء پا چارپائے پروت تیو اسمان نملائک راکوزی گی ڈلی ڈلی دعا کی بیا زی بیا رازی نارینا بیا زنانا بیا غلامان طول رالن امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا دفن ٹیم راگے کم زی دفن کو رائی مختلف چلی دلی. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ او فرمائل وی ما دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا اوری دلیو چی پیغمبر پا کم زی وفات چی پا اق زی بی قبری او دا دا عائشی پا کور کی وفات تیو قبر بی ہم دا عائشی پا کور کی اتفاقو شو دا عائشی رضی اللہ تعالی عنہ پا کور کی دفن کو زک خوائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی زدیر بختور ایما منگوائی عائشی بالکل ستا پا بختورتیا کی شک نشتنو وی زکا چی امام الانبیاء وفات کی دا عائشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ وی ستا سو دا امت پیشوا و مقتدا چی دا دنیا نتو نو نمبر زمو کور زمو غیگ زموا او لاری میں وہ سرم شریکی شوی زکا میسواک میں ولا نرم کو مسواک میں نرم کو میسواک میں نرم کو نو نمبر زما دے زما پکور کی دے غیق زما دا وی دا امام الانبیاء سر زما پا دی زی پروتوی چکلتی نروح پر واس کی نو نمبر زما غیق زما کور زما لاری زما چی مسواک میں ولا نرم کو نیشو و خلیمان نرم کو بیا می امام الانبیاء مسواک ورکو. عجیب وقتو حیشہ فرمائی رضی اللہ تعالی عنہ ٹیم پا ٹیم با جمعات تو تو صحابہ کرام بیراجہ مکڑل پو دے چی زبدہ صحابہ کرام برانے دیسی خوشی پاتی کی دا ممبر با دیتا یورس خوشی کی گی نو کی بناس پی
تکیا به وخلی و صحابه کرام ته به خونې کولی دسی کوي دسی کوي دسی کوي. یو ورځ په منبر کې ناستو وې اے صحابه یو بندت الله اختیار ورکو چې مال یو کنه دنیا کې اوسېدل غواړي وې هغه بنده الله غوړه کو چې دای اوینه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په جړا ولی جاړي صحابه کرام ورته خو یو بنده یادې وی بندن یادی تا بندن مراد دد زان دی دا دی زان یادی تا دا خبری دا سی دی چی دا منبر را تا خوشی کی گی دا محراب منگ تا خوشی کی گی دا ٹیم پا ٹیم چی خونی کی او بندل اللہ اختیار ورکو دا دل ورکڑے دی او دا بندن مراد زان دی او یو یو تا یو یو ڈیوٹی اوالا کی دا دی زی دا دی تلو والا دی دا مانزه ټیم دی حکم یو کوي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وای چې منځ وکي. عائشه رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي نه د الله حبیب ابو بکر ډیر نرم دل دی ستا په ژوندانه هغه ستا په مسله نه شي ودرېدلی. وی عمر ته به ووایو وی زه چې سوام هغه وکی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ووایه چې زما په مسله ودرېږي. هغه په خپل ژوندانه په مسله ودرو اشاره و دی خبر تا چې دی می رکوټی امامت ته مخکې کو دا امامت صغرا دی نو زمانه پس په امامت کبرام ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې دی د امامت صغرا قابل دی نو دا د امامت کبرا قابل هم دی نو مانه پس په ګورې خلیفہ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا اشاره صحابه کرامو ته ورکړه. ٹیم پا ٹیم بھائی دا سی خبری کولی او صحابہ کرام با پریشان کی دل پوی دل بپی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ با ورسرو اب ورسرو یو رز ورتوی دا اللہ حبیبا نن ستا طبیعت ٹیک دے زنن کور تلاشم یو کوری دا بار رو لگ نبی علیہ السلام ورتوی ورش سپت نشت دے چنن زروس ختیگم او زما د جون ملګری زما د سفر مرګری زما د حضر مرګری زما د مدفن مرګری زما د محشر مرګری بسار نی چیز رازم بیا بدا خبری نکی. اس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خوی د طبیعت سیٹ شو نو اجازت غواڑی ویش پی لارشم امام الانبیاء ورتوی او لارش زا چی ملګری روس خط کو دا جون ملگرے سحر پس استاز لاروی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وی ملگرے دی وفات تر آغلے وی استا ملگرے دا دنیا نلار ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چراغے وی قتل چی امام الانبیاء نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خو وفات تے سمرلو یا صدم بور ترسید لی ہر حالت کی مرگرے کمبلی تیلر کو پدی تندیخ کل کو وی وا خلیلاہو وا نبیاہو وا صفیاہو اے دا اللہ خلیلہ اے دا اللہ نبی اے دا اللہ محبوبہ ام دا اللہ خلیل وی ام دا اللہ نبی وی ام دا اللہ محبوب وی بیام لارلی دا دنیا نا وفات شوالی وفات شوالی سمر لوی صدمہ صحابہ کرام تورہ سیدن احادیث مبارکو کے رازی چکل صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دفن کو چی دفن کو واپس راللن انس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی فاطمہ لارکے والاڑا وی چی اتابت انفوسکم ان تحسو علی الرسول الترابا اے صحابو مالا با یو جواب راکوئے مالا با یو جواب نن راکوئے چیزا ما اببا جان خو مالا خورو کے پٹکو ستاسو دی نفسو نو تاسو لاجازت درکو ستاسو دی نفسو نو تاسو لاجازت درکو چیزا ما اببا جان خو مالا خورو کے پٹو تاسو نا دا امام الانبیاء غا مجلس ایر شو تاثر داغاغا ناس تیر اشولا چیزا ما اببا جان خمال خورو کے پٹکو وی صبت علی مسائبن
لو انها صبت على الايام سرنا لياليا. وی دیسی مصائب را باندی رالل، داسی مصائب را باندی پر لپسی رالل، کادا مصائب پشپور آگلے وی نورزی بے، کو پورزو راگلے وی سرنا لیالیا، دورزو نبی شپی جوڑی کڑی وی. دیسی مصائب را باندی رالل چی زما پلار ابا جان امام الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نلار او وفات شو، ولی با صدمہ نرسیدلا. پلار او بیا دا امام الانبیاء پشانتی پلار اغل آر دا دنیا نا، چکل من پا سفر تو پا سفر نورا بغی فاطمی رضی اللہ تعالی نحا کرا وراغی پا سفر زما، چی واپس براغی نو بیا بمڑن بید آغی کرا لارو ام بڑن بیر وکرا وراغی ام چی با دا سفر نو واپس راغی بیا با وکرا لار. نو دا منگ او تاسو تا یو تعلیم را کئی چی منگ او تاسو باندی مرگ را روان دی، منگ بم وفات کی گو. دا سی لوی لوی حستی انبیاء کرام وفات شوی دی، نو منگ خو وفات یقینی دی وفات کی گو با مرگ لطیارے کوئی. اے چکل انسان مرشی کنا، حدیث مبارک کرا دی اذا مات المیت، چکل سڑے مرشی کنا دا خبر دا وسن یادوائی چی زبا مڑی مودی سی خبری بکی. حدیث مبارک کے رازی کا نا چی کل بند مڑ شی نو قالت الملائکہ ما قدم وقال بنو آدم ما خلف. چی کل سڑی مڑ شی نو یو قسم خبری دا خلق کی او یو قسم خبری دا فرشتی کی. نو دا دین زان اول خبر اول پکار دی. نو چی سڑے مرشی نو خلق وی بنو آدم وی ما خلفا، یو بلتا وی رستو تی سپاتی شو ہون خلق وی کنوی. یرا جہدادی وو پٹی وو بی بی وو بچی وو کم بچے دے، نو خلق خبری کی وی رستو تی سپاتی شو. او فرشتی قالت الملائکا، فرشتی پا دا غٹیم کی خبری کی وی ما قدم، فرشتہ بلی تو وی مخی تا اسلی گلی مخی تا مخا گو رائے رستو پریدہ و بچی پاتی دیا و خزا پاتی دا جہیدات پاتی دیا لس جریبہ پاتی دا اگا پاتی دیا دا وارسان مال لے ما قدم. یو فرشتہ بلی تو وی ما قدم سی مخی تا لی گلی دی مخی تا اسا شیشتا پس سبای بخی روح بای چرت اوڑو سبا کی گی ما قدم مخی تا اسلی گلی دی مخی تا مونگ سلی گری سو مونگ کوئی رالو دیرو بچول خدیر چی رستو یراوی دیر خپلارو دیر جیدادی بچول بلکل دا منم چی دا خپلارو چی اسی ورلا الوزولی ندی خوزوام پلار پا بچو دی دمر رحم کونو پا زان خوب دیم رحم کرد دا الوزول ندی پلارا چی یو پتے و یو جریبا و یو کدال کری جماعت جوڑ کرده وی و چرت مدرسه دی جوڑ کرده وی چرت یتیم خانه دی جوڑ کرده وی چرت یتیمانانو لدی کپڑی اغسته وی چرت کوندو لدی راشنی اغسته پلار ازان لخو چی دی سلیگلی وی ما قدم چی تا مرشی چی دی کلی یتیمانان خلاصو چید کی کنا چی یا اللہ وی بخی پا دی خمونگ آبادو نو چی فرشتہ بلی تا وی چی ما قدم او دی کلی خلق وی خدا چی خلاص سوتی چی کسی ختمش ولا پس بدی اللہ بخی پس. نو دا آواز یاد ساتا چی فرشتہ برابانی دا آواز کی چی ما قدم. حدیث مبارک کے رازی کنا قرآن کم و چی کل دا قیامت شپیلی اوپو کو حل شی دا ہر سب علاڑ شی فکانت سرابا پڑک دا شگی بتی جون شی بلکل ہر سب ختم کد چا لزجر بجے داد دے کسلجر بجے داد دے لار ختم ستا دمرا نپکاری گئے. نبی علیہ السلام صحابہ کرامو تاوی ویدہ تاسو دا آبادی نی دی کڑی وی دادائی دادا پاخ آبادی دا اس چی مونگا کو وزان لم پیر لڈک کو تائلو پرخ دے پکی چوت دے پکی راش مصری راولا دا گٹا لرکوا. امام الانبیاء فرمائلوی پدی کی اس خیر نشتے اس خیر نشت چی چا سمرا نفقا مالون لگولی دی پاگی کی خیر شتخو علاوہ دا دینا چی پدی کی اس خیر دا اخیرت نشتا
د دنیا خیر شته خو د اخرت نشته ګورې. دا دوه درې کروړه چې دي لګولي دا تا له رستو پیدا نه درکوي چې فرشتې آواز وکړو چې ما قدم ما قدم مخې ته څه لېږلي دي نو دا بیا پکې نه راځي مخې ته، هغه به دې په کار راشي. دا ټولې ځمکې به والوزي پړق د شګې به شي. د چا په ځمکه کې چې جومات جوړ دی بختور دی هغه خلک، دا ځمکه به نه خوري، دا به الوزي نه. دا ځمکن د جومات ته حدود دا به راغونډ شي، دسی بیت الله به ځان ته راکاږي، کعبه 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 به دا ځان ته راکاږي د ټولو جوماتونو ځمکې، او الله به ورله پتله د میزان کې کی کینی. نو دقه به ما قدم کې راشي او نور خو دسې اللی نو وی به چې او په ځمکه کې خو جومات شته، مدرسه په ځمکه کې شته، چرته یو طالب علم یې پاللی دی، چرته یو طالب علم د ده په پیسو علم کړی دی، یو یتیم یې پاللی او د یوې کونډې ذمواري اغستې وه. ما قدم مخې ته څه شی شته؟ امام الانبیا کور ته راغی، بیزه علاله شوی و. نبی علیه السلام ورته وی وی بیزه م څه کړه؟ وی نور هم ټوله خیراتي ورکړې ده، وی کتی پوها دا اوږی باقی ده، اوږه باقی ده او نوره ختمه شوې ده. نبی علیه السلام ورته وی هغه نوره باقی ده، اوږی ختمه شوې ده. تاسو وایئ چې نوره مونږ ورکړله اوږه باقی ده، نه چې دا کمم ورکړې ده هغه باقی ده، او چې دا کمم کور پریخی ده دا ختمه ده. ما عندکم ینفد و ما عند الله باق. اللہ وی دا تاسو سره چی سدی دا با پناشی، او دا ما سره چی سدی دا باقی دی، دا مخی تا چی مرو لیگل دا باقی دی، دا باقی دی. نو اخرت تا پار تیاری اکو مرگ لبزو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی دیر مخان دی، دیر مخان دی، دا دیر خاندہ چی دا زڑ مڑکی، دا زڑ مڑکی، دا دا چهره نورانیت ختمی. مخانده مخانده خانده دیر درزی که نا نو اکسی رو ذکر حازم اللذات. مرگ یاده و مرگ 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 خانده مو. دا دا خانده میدان نده، دا دا جڑا میدان ده، دا جڑا میدان ده. خانده مو مرگ یاده وی هر ورز چی دا خانداغانی مرکی شی، زلو نبم ویخ شی چی سڑه خانده نو دا زلو مرکی گی.